الإيمان قدر في مد نبأ وحكي مانوشي شكل أخيري مسلمان جهنم أربع سرشي وغا جنت تداخل كريشي أو بيا بجهنم كي صرف أو صرف كافران باجشي نبيا باغي تردي إيمان قدر في مد مانوشي حدیث پاک کی راضی چار زری برابر ایمان جان سره وړو الله جل شانه وګورل د دې دنیا یو بل څومره جنت ورکړي او حافظ ابن حجر رحمت الله علیه دې حدیث لاندې لیکي ودا باکس وی چې د په ټول ژوند کې په اخلاص سره صرف یو د الله اله الا الله ویلي وي بیا چې چا نور اعمال کړی باغی بس ملاویږي نو زما محترم باندې د ایمان او د اعمالو قدر موږ تاسو سره پیدا شي د ایمان د مهنت لپاره او د ایمان د خوارۍ لپاره به الله جل شانه دنیا ته انبیاء علیه الصلاۃ والسلام را لېږل د دې وجې د آدم علیه الصلاۃ والسلام نه والی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پورې د ټول انبیاء علیه الصلاۃ والسلام مهنت د یوې خبرې ده يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا إنسانانو تاسو لا إله إلا الله و تاسو بكامياب ترده برج نوح علیه السلام نهانیم سا وقال دا غيا و خبر اكي فده نهانیم سا وقال اكي فنو نوح علیه السلام دا اللہ ندا سوالو كي الله بس تا کلمة را لبدل اكي فده کلمة خلق نرائي او ندا الله دا طرف نحكم رائي جينو بس كدا خلق خو نمالي حالانکه نه نیم سوا کاله دا مخلیق ویل آسان دی خدای یو ډیر لوی زمانه ده او تر دې پورې چې نوح علیه السلام الله تقبل فریاد کړو یا الله درز هم دی پسې لړم د شپې هم دی پسې لړم په یو حال کې چې کوم در ما په خپل محنت کې سستی نه ده راوستې مفهوم داسې دی نو رز او شپه محنت رز او شپه محنت او په دې رز او شپه محنت کې صرف اتیا یا دوه اتیا کسان مسلمانان کې او بیا دغه محنت دپاره حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام محنت کوي طائف ته ځي په ګټو باندې ویشتلې کېږي پڼې مبارکې چې کومې اچولې وې که نه وایي هغه د وینو نه وایي هغه وایي رنګ شوي لکه وینه سړی یو شی رنګ نه کړي بنده یو څیز کې یو رنګ کې نو وایي داسې رنګ شي دوه موکې وایي داسې دي چې په دې دوه موکو په اسمان کې فرښتو جړلې دي یو وایي چې څه وخت کې ابراهيم عليه السلام خپل زوی اسماعيل عليه السلام باندې چاړه کېښود او چاړه یې پراخ کړه الله پاک ابراهيم عليه السلام ته په خوب کې دا وویل چې ته خپل زوی ذبح کړه نو بیا هغه د زوی نه تپوس کوي چې بچی دغه حکم دی او اوس وایي یا ابت افعل ای زما پلاره ته حکم تو پوه چې څنګه تا ماتومه د کوم څیز چې تا ته حکم شوی دی او بیا پلار ته وایي وایه باجا خپل سترګې وتړه او ما الټه کړه په ځمکه باندې هسې نه چې زما او ستا سترګو د نظر ټکراو یو بل سره وشي او د پلار او د زوی هغه محبت مخې ته نه شي د دې وجې ما الټه کړه او په ما باندې چاړه راخ کړه نو چې کله وایي چاړه راخ کړه او څنګه چاړه یې کېښوده نو فرښتو چغې کړې په اسمان کې چې الله داسې دي الله پاک ته خو هغه قرباني خوښه شوه او بیا ګډ راولېږو او داسې ورته خوښه شوه چې تر اوسه پورې هغه سنت ابراهیمي په لوی اختر کې چې موږ تاسو کومه قرباني کوو دا په هغې یاد کې کېږي نو مقصد مې د خبرې دا و چې دوه موکې دي چې په هغې کې په اسمان کې فرښتو جړل دي یو دغه موقع وه او بل چې کله په طائف کې نبی علیه السلام په ګټو باندې وویشتې شو نبی علیه السلام د الله محبوب او یو محب خپل محبوب چې کوم دی هغه دا نه غواړي چې هغه دې په تکلیف کې پرېوځي والله ته خپل دین ډېر زیات خوښ دی چې کله په ګډ وویشتې شو نو په دغه وخت کې فرښتو ډېر زیات جړلې دي په اسمان کې دا دوه موکې داسې په دې کې اسمان کې فرښتو جړلې دي او بیا فرښته راځي او جبریل علیه السلام یو فرښته ځان سره راولي چې دا د غرونو فرښته ده الله پاک دې ته حکم کړی ته وایه پیغمبره چې ته څنګه وایه هغسې به کېږي او بیا هغه سلام کوي چې یا رسول الله که چېرته ستا خوښه وي زه به دا دواړه غرونه په منځ کې به دا ټول کوم به چکڼیا کمه نبی اسلام سوی خو رحمت للعالمین وایي نه که دی نه د دوی په اولاد کې به څوک چې کوم دی مسلمان شي دا د نبی اسلام اخلاق و که نه دا
ډیر اوچت اخلاق تر دې پورې وای وای قران کې الله وی وانک لعلی خلق عظیم ای پیغمبر ته په ډیر اوچت اخلاق باندې فائز وی نو د خلق عظیم څه شی دی احمد نار صاحب اجتماع کې خبره دا کړې و بیا دې جوړ کې دا خبره وکړه وی د نبی اسلام په باره کې الله وی جو ای پیغمبر استعلی الله پاک اوچت اخلاق درکې خلق عظیم خلق عظیم څه شی دی نو صحابه یو ځای راجم شو حضرت عائشه رضی الله عنها سره جمعی جان قران کې الله وجه وانك لعلى خلق عظيم دا خلق عظيم څه شي دی انا يا عائشه رضی الله عنها الا تتلون القران خلقه القران تاسو قران نه ولایو تاسو قران ګورئ نه نبی رسول الله اخلاق قران او په یوم کو یو يهودي چې ګل احمد دار ته خبر وکړ په یوم کو یو يهودي هغه تمہاری فاروق رضی الله تعالی سره راغی او ته ویل نبی رسول الله اخلاق څه وو نو عمر فاروق ورته ویل چې زبر د نبی اسلام اخلاق سو بیان کوم تمه سه حیثیت دی زبر په یو کم سال وختم نمبر باندې مسلمان شوه ما بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ ورشي چې هغه په سفر کې په حاضر کې په هر حال کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره او داغه نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اخلاق او متعلق تاسو کې ځنه شوه ویلې نو هغه یهودی راغی بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ چې د نبی اسلام اخلاق سو وو نوې بلال حبشي رضی الله تعالی چې ما ته د نبی صلی الله علیه وسلم د اخلاق او متعلق کما نه څه کمې بشي او شمه بالله معاف نکي تاسو حضرت فاطمه رضی الله تعالی ته تاسو فاطمه رضی الله تعالی عنها سره ورشه او د اغې نه چې کوم دی د نبی صلی الله علیه وسلم د اخلاق او متعلق ته پوښتنه وکړه نوې هغه یهودی راغی او په پرده کې راز فاطمه رضی الله عنها نو ته پوښتنه وکړه چې نبی اسلام اخلاق څه مفهوم داسې دی چې احمد لار صاحب الفاظ وي دا غي مفهوم داسې دی ریاض فاطمه رضی الله عنها ټول انسانان او ټول فرشتي او ټول مخلوق چې کوم دی د نبی اسلام اخلاق بیانول شروع د نشي بیانول دومره ښه اخلاق ګور کړی الله پاک د دې په ذریعہ چې عبد الله بن جرير رضی الله تعالی او چې ما کلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کتلی دی نبی اسلام په مسکه او حضرت عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې کلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور تر اتنه مسکه براتو نو زما عزت مندو نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام بیا علیہ الصلوۃ والسلام په محمد باندې خپل محنت کولو او دغه ستاسو دا عقیده ده چې نبی علیہ السلام نه پس بل نبی دنیا ته راځو ولا نشته هغه نبوت والا محنت الله پاک دی امت پس ملا کول دي نن موږ ډیر زیات مطمئن یو احمد لار سے خبره کوله وینن اټه نقصان خبردار چې امت مطمئن شوی دی چې څوک پینځه وخت موس کوي کنه هغه یې سره ته خو ډیر ښه پینځه وخت موس کوه او دا کان کې وکاله کوي او کله نه کوي چې کوم کله کوي او کله نه کوي هغه وایي چې زه ډېر خیمه دا پلان کې صرف د جمعې پر ورځ کوي نه چې کوم د جمعې پر ورځ کې هم مطمئن دی هغه وایي چې زه د جمعې پر ورځ کومه وایي دی خو یو وخت ربل اختر کوي چې کوم یو وخت ربل اختر کوي نو هغه سوي یو سړی ډېر خیمه دا پلان کې خو یو کوي نه د اختر پر ورځ هم نه کوي او چې کوم د اختر پر ورځ کې هغه سوي مسلمان خو یو کنه او صحابه کې دا صفت وو چې هغه مطمئن نه وو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دنیا کی جنت سیر شوی دی او په امت کې د ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس دا غی مرتبه ده او حضرت حذیفه رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رازدار وو سور منافقان چې دا غی لست ولا ورکړ وو دا پلان کې منافق ته پلان کې منافق ته ور دی ویل ور تر چې دی بچا دا وای نه چې څوک منافق دی د دې وجه مې فاروق خو بیا کتی دل چې حذیفه بر چا په جنازه کې شریک نه وي دوه ورځې حذیفه شته او کنيشته چې په دې پر ځای چې جنت دې په جنازه کې شریک نه لغه بنه تو ودا سړې منافق ته څه کوي حذیفه په کې نه شریک شوی نو یو ځل حذیفه دې تکې نه استوي حذیفه وزه ته تا نه و چې څوک څوک منافق ته تر دې خبرې اجازه نشته غیر منافقانو کې په چرته زمان هم نشته هغه منافقانو کې چرته زمان نو نشته نن موږ تاسو سوچ وکړو څومره په دې خپل عمل باندې مطمئن شوی یو زمونږ د زړونو یقین غلط زمونږ اعمال د دې درجې دي چې موږ په خپل ځان په الله باندې وبخلې شو هر یو کس تر دې سوچ وکړي وایي د اویاو کال مسلمان به د الله مخې ته راشي او حضور به کړي الله به دوی سما سره یو مونږ الله به دوی سما سره وایي موږ کې مسائل دي د موږ فرایض دي د موږ مقصدات دي موږ کې واجبات دي ځکه یو حدیث کې راځي وایي د موږ څه کوم دی وایي لس کیسې دي وای بعد کست د موز لسمه ای سمې لاو چې دا راګي ټول موز په ټول ته یو شان دغه ملایوي وای بعد کست د موز لسمه لکه په ساو کې یو ماشوم 10 نمبر وایي نو 10 په 100 ته ملاو شي بعد ته چې کم دین نه هم بعد ته اتمه او بیا اخیری الفاظ د حدیث داسې دي
وي بازي تا دموز نيمه ايسا يعني 50 بتا 100 ملاوشي او بازي تا پوره ايسا ملاوشي او بل حديث پاک راضي وي بازي موز پزاي د قبل دو هغه په یو زړه چړل کې راغول کړی شي او د دې موز گزاري په دې مخ وښته شي چې خدای دې داسې تباګه لکه څنګه چې زایا کړم وي خپل موزونه جوړول دي او خپل ځان جوړول دي تبلیغ محنت کر دی ته پارا نه ده نن موږ دغه غټه مخالته کې پراته موږ په خپل سره دی او موږ چې کم دنو دا داخله جوړ دین دی خلکو ته کلمې او دا کې دا به یو مسلمان محنت ته خپل ځان باندې محنت بل ته اطلاع دا خپل ځان اطلاع کوله ای زما یقین دا الله په ذات شته د یقین او د عقیدې متعلق چې کم دا کمې به شي الله پاک نه باوګي خپل یقین جوړ دی عقیدې ټکو دی په پرته الله په لار کې وتی دی او بل دا د امت ذمہ داری ده نو دغه ذمہ دارای په سلسله کې او د مهنت د زده کړې لپاره الله پاک الحمدلله مال دی یو کال توفیق را کړو کال کې تری دلته نه په 13 مارچ باندې تری او په 8 مارچ باندې ورته 360 دین وی دا کال د علماء چې کوم ترتیب دی نو پای کې دلته زموږ تشکیل شو راجنپور ته روان باندې یو راجنپور کې او صحابه مسجد القاسم د دې جماعت جوړ شو نو بیا هلته ګلړو نو بیا هغه ځای چې کوم ځای ته موږ لړو راجنپور کې پازلپور طرفا کې سکانی والا ورته وایي د هغې دیهات بانډې وي خو د هغه داسې بانډې نه وي زموږ ستاسو بانډې وي درې څلور کوره کچه کچه کورونه جومات یا وي یا نه وي هغه که وي نو هم واړه واړه جوماتونه اکثر پکې راځي نه خلک نه پکې بجلي وه او نه نور سهولیات هغې غریبانانو ته د دین نه هم لري دومره پورې چې بعضې ځای خو داسې وو چې هغې کې لکه چې موز ګزار یو کس پراته موز له 15 واړه وخته موز بیا کوو د دین نه دومره بې خبره 15 واړه وخته موز بیا کوو د تعجدو نه براته او د تعجدو په ټایم کې به د قرآن تلاوت هم کوو او د ورځې له دغې غریب چې کوم روژه روژه نه ورما ورته روژه دین غریبانه ته روزي غ اهمیت په زړه کې نه او تاجو د اهمیت په زړه کې او په روزي اهمیت په زړه کې نه و دا زما عزت مند تو چې تراوی باندې څنګه په دردار کې څنګه ورته چې څنګه تراوی دا سنت الان کې سنت تر دې چې تاسو کلام طریقې ته وي دا د موږ تاسو عقیده ده د نبی علیہ السلام جسم مبارک او د مزمه کې سره د خارې سره لګیدل دی رقال الله پاک د خپل عرش کې چې د کوم نبی د جسم د کوم اعمال په غبا الله تاسو ورته نو صحابه وو سنت باندې عمل په دی وجه کو چې دا سنت دي صحابي چې کوم دی یو کافر د بادشاه په مجلس کې ناشتو نو نړۍ ته پری وتی دا نړۍ ته پری وتی نه هغه نړۍ راوچې ته په کوو نو بل صحابي راځي څنګه ورته سي ورکلا وی ولي می ته یبات دی نو مو چې ته وی ها وی دې دی و په پاره د پاره د خپل پیغمبر سنت پری دمر صحابه بدا سي دا سنت موږ سوغو بل سنت څه فرض کنه دی نو بای ز موږ فرض د هغه درجه دي ځکه دا خبر تل لګي کی د قیامت پر دا داسې دي چې دا خبرې او هي خبرې دي نو بهر حال چې تین دن ان تک خواري مې نه ته وو سلور جمعې تقریبا ان تک موږ راالي او سر مات چې کمر په لار باندې تور اكو کې وخت لګي یو ورځ دی مدي هغه غاړي یو ورځ دی نو هدايات هم کوي دي دری جمعاتونه د سیروزی الله پاک تعالی تیار کړل او یو جمعات کوم دی هغه د چنګلی سره بیا د بارا ای د راځو کړی او بیا جون کې کوم دی هغه الله پاک راو با سره بیا هغه سره ملاقات وشو بیا د هغه نه پس پنځه شهر د تشکیل چې کوم دی دا کوټې ته وشو کوټې خار ته محمود آباد پښتون آباد ورته وځو د پاغي کې هغې غریبانانو نن زمونږ خو چې کوم دی موږ دا شی نه شي دا شی بار لړ شي تاسو ته پته ولګېږي دا د دنیا په معاملاتو کې حدیث پاک کې راځي که نه وایي د دنیا معاملاتو کې ځان نه کمزوري خلکو ته وګورئ او د دین په معاملاتو کې ځان نه اوچتو خلکو ته وګورئ خو موږ نن خبره الټه کړې ده موږ د دنیا په معاملاتو کې ځان نه بره خلکو ته ګورو وایي ګورئ دی څنګه ښه روزګار دی څومره ښکلی کور دی او څنګه چې کوم دی نه دا دی او د دین پر هغه کې نه ګورو چې دا پلان کې وګورم یو تاجو گزار دے دے حافظ دے دے عالم دے دے دا کے محنت کے دا کے جمع ور جمع بچی ہوئی دیسی میں دے نو حال تک دا غیم دا بوبو غریبانا نو غن تکلیف وردہ اکثر دا ٹینکر راکی دا ٹینکر بوبو دا غی طرح وکی گئی او
هغه وخت خو تقریبا په 600 روپیا باندې ټینګر، بیا 1200 روپیا باندې ټینګر بناتو. ما ته مې تاسو ګورونه نه زموږ په کور باندې هغه وخت هغې 20 لاکھ روپیا خرچه را کړې، 1300 1400 فوټ کښې لاندې د هغوی ګولې یو، او زموږ څنګه د دې اوبو مونږ سره اړو څه قطر نشته. د دې وجې د اوبو دا قطرداني هم ضروري ده. یو حدیث کښې راځي وایي که تاسو د سمندر په غاړه اودس کوئ که نه، نو اوس اسراف به نه کوئ. یو دا اوبه مونږ تاسو ټوټۍ بعضې وخت کولاو کړو، په یو لوټه اوبو باندې چې ګمدې اودس کېږي مونږ دوه بالټي اوبه دوی کړو. دا د الله نعمتونه دي، قدرداني په کار ده. بهرحال هلته کښې تقریبا 8 مساجدو کښې مونږ کار وکړو. هغه خلک پښتانه خبرې ته به نه کښېناستلو، بس منډه بې واله مهاجر وو. بهرحال بیا ورو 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 خبرې ته خو کښېناستل. یو مسجد په کښې داسې وو چې هغې کښې تبلیغ ولاړو پرېښودل نه یو، هغې ته مونږ لړو چې لړ ورته هر چا وي دې مسجد کښې وي نه پرېږدي، جومات کښې وي نه پرېږدي. هغه زموږ په روغ کښې مونږ تاخیري لیکلې وو دې لپاره وي، زه یاره که لړ لړو ته خلاص وه ما مونږ مشوره وکړه، نو مونږ مشوره په دې وکړه چې دې ته ډونډۍ شو. کله مونږ لړو نو واپس بهر ما ملګرو ته مې خپله کشت زما بهر ووتي نو دغه دا ټینکرو دا اوبه چې څوک ورکوي که نه هغې دې ته د هغې بار هغې ځایونه جوړ کړي وي، شل شل 15 15 ټکټرې وي ورسره اوبه وړي داسې. نو هغې ته مونږ داسې دننه لړو نو یو هلک وی وو امیر صاحب خیر علیکم ځان راغلی یو ما ورته وویل صحابه نه صحابه ته ما تشکیل شوی وو ما صحابه دې کوم ځای ته وایي دا ګډي کار نه دی دا ګټي دي نو وي ښه. نو بیا هغه ګډي کښې هغه ملګري هم پېژندل، نو هغه ملګري ګاډي زیات هر کال کښې 4 میاشتې لګولې. نو وایي دې جومات کښې خدای نه پرېږدي، دا جومات دی د چا وایي دا نظام الدین نوم دی د هغه جومات نه مایي زه چې ځو هغې سره ځو. وایي زمونږ جومات راغلی مقامي جومات مې د شپې تري او باس چې لړو هغه کاکا سره لړو کاکا په داسې ناست وو. او کروڑپتیان خلک د کوټې خلک ډېر زیات مالدار خلک دي، دلته کښې هم کاروبارونه دي او د افغانستان کښې هم ځمکې دي. نو هغه یو کس متعلق چا خبره کوله وایي چې صرف څه کال یې د تقریبا د اویاو اتیاو لاکھ روپیو اوسکه خرڅه کړې ده. دی هغلته بیا د افغانستان چې هغې کومه اوسکه راغلی وه هلته کښې هم ځمکې دلته کښې هم چې کوم د غټ غټ کاروبارونه دي هغه داسې خبرې هم نه کولې. بیا ما څه چل ما ورته وو ته د پرچای کښې ستاسو د نومې لیکلی دی درایوند ته تر دې جومات ته وشوې زما نومې لیکلی دی. ما ورته یو که نه ما دا وګوره پرچي مې ورته وښوله وایي ښه وایي زه ورشئ ورته که نه ما بس مونږ ورته تلي یو وایي بس زه خو دا نه شم ویلی چې تاسو ته څوک کښېني وي زه وایي جومات ته ورشئ یو. نو جومات ته ملګرو ته مې بس کښېنه دې کښې چې لږ ساعت تېر شو نو هغه خو مخالف هغه خلک نو زه وایي راغلی اوس وایي دا تاسو جومات ته چا پرېښودي یي ما دا ستا پلار پرېښودي نو وایي زما پلار پرېښده ما یم وشه ته پوستې وکړه ما یې که چېرته دغسې نښې دی و بسترې والو وایي ښه زه ورکه ستا پوست کړم. هغه لړ نو دې کښې بل زوی هغه وایي جومات ته چا پرېښودي یي ما ورته ستا پلار پرېښودي یو. نو وایي امیر صاحب په جومات کښې خو چې کوم دی نو وایي پاتې کېدل د هغه دپاره ښه نه دي یو جومات کښې پاتې کېدل خو دا جایز نه دي وایي ته خو په دې خبره پوهېږې. ما ورته غږ نه کوه خو لا ډېر زیات غوسه وو که نه چې لږ ساعت تېر شو. ما ورته مای دا ووایه اوس اختر شوی وي اختر مونږ هلته کښې تېر کړی کوټه کښې ما تاسو په دې جومات کښې اعتکاف ته څوک ناست وو که نه وو دا تاسو دې سنتو باندې چې عمل کړی وو که نه وکړې وایي هوا مونږ کس کښېنولی وو ما هغه ورې جومات کښې شپه کوله سړی غلی شو. ما ګورو ځان په دې پته پوهېږه چې د معتقد دپاره څوک اعتکاف کوي د هغه دپاره او د مسافر دپاره په جومات کښې پاتې کېدل دا جایز دي. د دې وجې تقریبا چې ته لږ شوې د اعتکاف نیت وکړي یو اعتکاف نیت مطلب دا دی چې د معتقد دپاره د مسافر دپاره بهر حال هلته کښې هغه درې ورځې الله پاک هغه نامکامیان خلک بیا ډېر زیات خوشحاله وو چې کوم چا وختونه لګېدلي وو وایي بس تاسو په کښې صرف دا وخت تېر کړو وایي مونږ ته دروازه کولا شو انشاءالله اوس کور ته مونږ راځو. نو دغه الله پاک یو جومات کښې کار شروع کړ دې وجې او نور ملګرو ارادې وکړې بیا د هغې نه پس مونږ راغلو رایوینډ ته بیا د رایوینډ نه د علما کرامو دپاره په دې کال کښې یو پیدل چله وي خو د پیدل چلې نه ورځې مخکې اختلاط ورته وایي هلته خلکو سره خبرې اترې کولې نو ورځې اختلاط وشو د اختلاط نه پس بیا پیدل چله کښې خوزدار ته لړو. خوزدار خو ډېر کافي لري د تقریبا مونږ اول لړو سکر ته او د سکر نه بیا شیدار کوټ ته لړو د شیدار کوټ نه بیا مونږ خوزدار ته لړو. بیا سکر کښې مخکې نه مونږ ته ملګرو خبره کړې وه چې هلته د صحابو قبرونه دي
دري صحابه په سکر کې خختي عمر ابن عبسة رضي الله تعالى عنه او عمر ابن اخطب رضي الله تعالى عنه او معاذ جواني رضي الله تعالى عنه او عمر ابن عبسة رضي الله تعالى عنه شپگش کاله په سکر کې تیر کړی مونږ به انت کې مولانا صاحب هغه چې کندنه زاده کارګزاری وروله چې دې دلته کې څنګه راغلی دي شپگش کاله تیر کړی دي او د لوګي په حالت کې بیا د صحابي وفات شوی دی او تقریبا رای چې کوم مشران نه کړې انډیا نه مشران ولې دی زیارت کراغلی دی نو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه دی او د باب سے پیدا سے پیر شپه د اداره باندې مې رای ته پتا نه و چې تر صحابه او قبول ندی نو په خوب کې عمر ابن ابي سره رضی الله تعالی عنہ زیارت ورته وشو په دوی چې عبد الوهاب ته سکر ترالی هم زیارت ته ونه کو مې دې سے په بل رس بیا را به زیارت د صحابه او یا شپږ زره حدیث یې چې څنګه له غاړې وی راغله د موږ خپل د غیر خبرې کړې ده حسن جان رحمت الله علیه زموږ د شیخ الحدیث د چار صدې وی هغه یو راغلی زیارت ده او ای احمد علی له اوري رحمت الله علیه تعالی الله شاه بخاری رحمت الله علیه عبد الله سیدی رحمت الله علیه دای وی د ختم نبوت یو پروګرام را راغلی نو چې په لار روانو د احمد علی له اوري رحمت الله علیه زموږ مشرانو کې او د قران یو ډیر لوی مفسر تیر شوی دی ورد ورد شیوخ چه کمدینو درده شاگرد او ده صاحبه کشف بود نویده چه کلده سه تیرده ده غذایی که نویده اولا شاه بخاری رحمت الله علیه دیوی چه اره شاه صاحب همه کهان لے جا رہے ہو اس قبرستان سے تو صحابہ کی خوشبو آ رہی ہے وی تو منگ چر تبوزی وی ده قبرستان نفر صحابہ خوشبو رازی ہو نویده یا آغای دل دارا رلو او ده ادوک ابون آغای دل مانی عمر ابن ابصر رضی اللہ تعالی عنہ عمر ابن اخطب معاذ جوہنی رضی اللہ تعالی عنہ قبر معلوم نہ ہوئی تھا بیاجی عبد الوهاب سے بیچ بخوب کے مال دادا ہے قبر کی عبادت کرے اور اون داس را خطلی وا او داس زما کا کہ خشوی وا زما کا او دا غیر لاند تری قبرونو کوئی تعیین نشته چې کم یو دی باقی دی دو تعیین وو او مورالیات رحمت الله علیه یوزم ال تک خشوی وو وصیت د مورالیات رحمت الله علیه او شاگردو د دې چکوالو او زمونږ د مردان د سرو ډیر یو ډیر لوی عالم هلته کې وو هغه بیا وصیت کړی چې ما د عمر ابن ابي سره زیاد نه خو ته خښ کړی یو هغې هملته خښ کړی وو او د شیخ زکریا رحمة الله علیه یو خلیفه وو هغه هم هلته کې خښ وو او عمر ابن دا او بیا هغې دغه مولانا صاحب چې کوم هغې هلته کې مدرسه په دغې نوم باندې جوړه کړې وه د هغې قبرستان مو ډیر خاموش قبرستان دومره پرسکون قبرستان ما چېرته نه دی لیدلی انو دا غی په نوم باندې عمر ابن عباس رضی الله عنه په نوم مدرسه جوړه کړې ده دا غی مخې ته او هغه وی چې د مشرف په دور کې په موږ باندې ډیره زیاته سختی راغلې و چې تاسو دا ځای پرې کړی او وی بریلیانو موږ له کروڑونو روپو هغه څه تاسو دا ځای موږ پرې کړی او وی هغه وی په خپل وی چې ما عمر ابن عباس رضی الله عنه په خوب کې درې عمرانه سه اوس په پاتې اوس چې موږ تلو نو هغه پاتې ویل زمانی وو هغه پاتې وو او موږ د کال په شروع کې تری واغټه مګ ځوندې وو انو وی عمر ابن ابي سره دغه کار چې کوم نو وی را په خوب کې دی عالم دې دا خلق په موږ باندې شي یا ته دې دا کوشش کوي زموږ دې ځای حفاظت کوي نو کچک قبرونه کچک دغه قبرستان دی بهرحال د صحابه تر دې ځای پورې راغلي د دین د خورو له لپاره نو بیا زموږ د سکر نه بیا لړ شیدات کوټ ته او شیدات کوټ نه بیا موږ لړ کوزدار تقریبا دوه شپې موږ په لار باندې کړې وی نو هغه ځای بیا هلته کوم ځان له یو کارګزاري وه اوسدار کې بیا هړمبو موږ چې کوم ځای ته تشکیل شوی وو تقریبا نه مساجدو کې موږ هلته کې کار وکړو د هغه ځای کې یو کارګزاري د جناتو متعلق داسې وه چې هلته کې به جناتو تبلیغ کولو هلته یو مولانا وو مولانا عبدالرزاق صاحب وو چې کوم بوډاګان خلک وه تقدیر ضعیفان چې کوم نو هغوی په خپله دا نظاره لیدلې وه بیا کله هغه مولانا صاحب وفات شو نو بیا هغه نظاره ختمه شوه او دا کارګزاري پر ایونت کې هم اورېدل شوی و نو دا غي نو زمونږ مشران به وی چې الله والے لوگ بنن نازي الله والے دا غي نشانی به دا وی چې یو غر مون ته خو دې ر پاسه دا چې دوګي مون ته خاطر دې نو دا به علامت وي نن به الله والے خلق راځي او ای دا نو جنات راځي الله والے وی دا سی بس سایه مون ته وقاره دی او نو تصویر مصویر به نه ښکارې دې دا سورې مون ته نه وی دا سی خو سورې پہچان منه کې دې دا سی شه اواز براتو بیا به غیبی دعوت چلو یو او خبر به کوله الله او الله رسول خبر به کوله او د منکرات او رد به کو یو تو پلان کې ته چیلنج کې دا مسکا او ته دا غانه بجانه هغه دا مغه ګو یو
تنا سوار چي تنا سوار ما چويو ته دا ته موز نه کي ته ولي موز نه کي موز شروع کا انوي بیا او بل وي چې کم دنوي دا ناري نه بو يو طرف ته زنانا بل طرف ته ما خام نه پاس کتن نه پاس پلا خبره کي دا وي را دل با او بل ته کمال خبر دا واقعي وي چې زنانا بر خپل خپل ماشومان له دونو ته بري خو در بل د سنگ بو دون واغسي بو دون مجلوم به دعوت ورکه چې تا خو دا چیلن میګم سکی دا ولې نو یو د مس کنه خان بس کنه یی بیا براله نو نو بیا به وته چې پلان کې تا چیلن بس کړه او ته چې او ما بس کړه په درو په وته وي نو پاوا کې باغ چیلن راوال دي داسې دا ګور اسه دا ورته خبر نه دا ما خپل او درې زکه تاسو بیان وو بهر حال دا اکثر وای کنه ده جنات الله پاک یو ما حالت ټول دین او انس الا ليعبد ما انسان او بیا د خپل عبادت لپاره پیدا کړی څنګه په انسانانو کې تبلیغ کیږي داسې پیریانو تبلیغ کوي کوم نیکان خلک شته او بیا و یا هغه چې دا داسې راغله د دې داسې د دې ما مسکړه دي الله سوار او هغه وې داسې لا ډبای په خوانه ډبای په خوانه هغه ډبای په دې ځای کې داسې دی یو لږه چې هغه په خپل لاس وسمات کړ می مات دی په بهر حال دا هی دا اثر او چې دا خلک چې ګندلو اکثر دو خلکانو نو جوانانو خدایان د ټول خصونت مطابق کړی وي او پته کومه هر مسجد سره پاک په نور قربت کې سکول پکې نو او هر مسجد سره پاک یې د مدرسې د لپاره ځای جوړ کړ دا مسجد دې مسجد هغه ځای یو کچو مسجد بم کچو هغه ځای بم کچو هغه کې بچی ګندن ماشومان سره کوونه ویو هغه کې هم دې راځي ګور ته په جمعې ما پڑھاو کړې ویو دا لږه کم ګور جمعې ما پڑھاو کړې ویو دا ورته خوددار کې او نو په علماء کرام پکې خوب دا ځای کې دا هر جمعې دا یو جامع مسجد په کسره پای کې جمعه پڑھایې دا نو هر جمعې نه الحمدلله جمعه د سیروزي تیارې دا وته ته الله پلار کې بیا دا غي نه پس مونږ رالو نو علماء په ترتیب کې میوات یو کوم در په دای کې لست د کار کولی اصل میوات ته وایي مصر دې هڅه کې کار وکړو نو هغه کې یو جمعه د سیروزي تیار الحمدلله میواتیان کوم په دې دوه ډیر سخت دي پښتنو د ډیرو مینتو کې انده کال ته پام دیارې هغه د سیروزي د پاره وسلورو نه درانتي ورځ شپه غشتونه ورځ شپه یو یو کس سره موږ سلور دلا پینځه دلا شپه شپه دلا ملاو شو یو دي سیروزي د پاره بهر حال د جمعه ته هلته کې الله پاک تیار کړ بیا د هغه نه پس د میاشتې تشکیل شو کشمیر ته راولا کوټ ته جون جولای کې دلته کوم په ګرمي او هغه چې موږ دې په پرستانو کې په کمبلو کې وو د کیدو په یخ موسم انو هغه کوم څه علاقه چې برلیان وي سره دی باندې یانو وي الته نو الله پاک چې څنګه په میاش کې دی چې باندې بیا کړو او بیا د هغه نه پس چې باندې میاچون مو ته زموږ تشکر شو زه الله خانوال تاثیر میاچون دینه د سره یې ته کې الله پاک د کار کولو تو فکر راکو او تقریبا په کیندو مساجد کې هم ته کې کار وشو او هغه کې الله پاک چې باندې یو ډول سیروزي جماعت نه تیار کړو او بیا دا غی نه پس زله پاک پتن ته چې کوم دی 15 دین تشکیل شو زله پاک پتن تحصیل اړه کولا باقي کې موږ په پینځو مساجدو کې کار وکړو پینځو اړه په دې ټول بسای کې یو دا یو بند عقیدی وړ یو بند هم نه وو صح علی حدیث یا بریلیانو یو د ماتنی ورلو کې کړې پورا مجید نه افسوس اون چې نړو نه بجی موږ سره تشکیل یو د مات کې دا نه قادم او دروازه راته موږ کولا ولا او بیا چې موږ هغه کلی چې نمبر دار څه شی او یار څه جوه سره لړو هغه دې په کوم وخت او بارا د ما دي کولا نو بیا دې او څه هغه موږ بوت چې راځي یا په خپل د ما در امام راځو یا وسال لا را چې متولي چې ما جوړ کړو هغه پته ولاګي دا چې دا ولې تاسو ما دې کوم ټای ولا چې نه یې کړی یا ورته لا ورته یا موږ په سره ایدار استاد زموږ ما تراشي چې موږ هغه جمعه ته درېدل تر بیا واپس دې تراجو 12 15 دې ته کې الله پاک کار کول توفیق راکو سملګری په کې دلته الله پاک پیدا کړ چې موږ سره بیا غشتونو کول خبره ته او دې ته موږ نور خلکو سره ملاقات نه انفرادي ملاقات نه وشو او اجتماعي اعمال باندې پاک تا کا راکو توفیق راکو بیا د ځله پاک پته نه ځاګړي نه پر بیا زمونږ تشکیل شو پک کړه بکر کې 20 دې نه اغم البته کې دین دین کې تقریبا الله پاک او د شپږو جمعاتونو کې کار وکړو درې د سیروزي جمعاتونو ته کې تیار شو او بیا دا غي نه پس د رادیو استعماله استعمالګانو دواړو شو د استعمالګانو په پس بیا تشکیل کې ان کوټ
نصر سطرا کی حال تک یو دو سیرونی کی مال تیار شاگئی کی او بیا داغی نفس ناروال مخت تاثیرو دو سیال کورٹ ملزان لتے لگا انو حال تک بارہ ہم تشکیلو سالور مسائل بیا تکارو تو آغی کی دو سیرونی کی مال تیار شاگئی او بیا دو ناروال نفس بیا پک کر تو تشکیلو شو جنڈا والا تا پچیز دن اوے کی دا یو دا هم دا شاعر در پختو اتا سو سب دا لکان وی بی تے کا دا دی چاوی نی دیا تو تا مونا پر اگر اگر تشکیل کی وہ الحمدللہ انا اگر دیر زیاد خوشا اللہ و دیر خوش اخلاق انسان اللہ پاک دست دست خلق دی محنت و برکت سرا کو غلط و بندی سنو کہ غلط میں کلو نے بے جوڑو لگتا اللہ پاک دی محنت تبارک برکت سر آگئی رہو بات سلو جلگا نے جمعات میں چلی گئی لیکن کرے چڑاگا نے جمعات میں چلی گئی کنگو تا صدا کار نہ کہ اللہ پاک جلگا نہ پاسے گئی کار دے پارا چڑاگا نہ پاسے گئی وہ چیئر کی گرز گئی دا سی کسان دا دا کے سیالکوٹ کے یل تک کل جمعات چلی دا پاک نہیں سرا مگا دی پر مرد کی ہوئی جی خواب مگا سکے شکوٹو دا رہی ملاقات دا یوکا سو پا کال کی چلی دو یوک پینوان و یو خو باندې په کال کې چلے دو او هغه وی چې موږ په دې سړی باندې وسکو چې موږ په ګاډي کې نو دی نکړي دې و چې ورستا څو باندې اجر سوت نه دی موږ تاسو پوچې پوچې باندې کړو کنه یره دا چې دا چې نو په یو یو په د الله پاک په لار کې خلق چلی دی بهر حال الله پاک انو دې دې چې هر تک کار او شانو هغه تک دا دې هاتو ډیر سخت دې هاتو پای کې بیا دې بیمار شو ماته دا درټینګ شکایت بیا اسپتال کې اوتور از دې نکړی بیا د مرکز ته کوم شران او غي بیا راغل مقصد ته غي وی چې تاسو د تشکیل مناسب نه دی ځای کې تاسو خار ته راشي یو نو بیا غي خار ته راو تاسو خار کې څنګه دنور ته کې نور کار وکړو دا نه نو بس څنګه در بیا راغل مرکز ته په دې دوران کې پکې دا را جوړ موږ کړو د زمونږه علاقه یې جوړ شو او موږ دې راغلی ولګاتونه راځي سره شی وو کلی نه کاجی دا غره نو صدر کاجی دا غره په باس کې ساکت دي تقریبا دې اته نه عمل کې وو دې ساتي نه وخت کې عباس او ساکت چې کندر اغل نو سره ته پار د وای انور ملګری تقریبا په دې په نو په بار د مدرسو ملګری چې کوم تقریبا دې شپک نو سره ته نور ملګرو هم کړی دی الله پاک دې ټول نه کې ځای ورکړي او بیا دا حالت نه چې موږ واپس یو شو نو دا غي نه پز بیا موږ تشکیل شکارپور دا اخیری تشکیل دا یو شکارپور کی بیا چک شہر کے پندی وشتر دی تشکیل ہو چک شہر کے پو شیگانو جنڈے منڈے پکڑے دی اور الحمدللہ تم را خواری محنت پڑے چی اس اگر تزی پتہ نہیں چی شیئر ستا ہوئی راضی خمد دار خبر او موری دی مادر گوزو نم کئی خبارا بیام بازی اکتو بندر زلو خمپشی و نوجوان راس لی خالد پشان دی اور تم را پتوجو سر اخبر تیگی سر دی کے میں بادر کے شیگانو لیا ہو انو اثر خبر اثر او خلاص اند دې زلون په بشي کې دا غري تم رسان کړی په غلط طریقه غلط عقیده باندې نو وای سخت ځای نه خدای سي خلک په دې انتظار نه ست چې سوکرا شي کم طرف ترې بوت ته لغي زیات طرف ته او سبا نه غیر لګیا دي خواري محنت کوي او هغه پیسې ور کوي او سس ور کوي او وختونه ور کړی دي د بار مالونه خرج کوي اوس دا دې کومو تاسو په خپل کور کې مطمئن نه شئ یو خو زمونږ ته ژوند نوم دین وځي چې کوم دین په ژوند کې دی او د نورو خلکو د پاره به بیا راکاوډونه شي کم محنت ما تاسو ته وي سکر په صحابه راغلي دي شپږ شکاله عمر ابن عباس رضی الله تعالی عنه شیر کړی دی نو کم خلکو چې دوره خواري کړې ده وینې دوی کړې ده الله د دین د پاره ما تاسو ته د نبی رسول الله توای په واقع یو له مختصر خون دی وینې دوی شې دا باب چې کم لګیدلې نه د دین دا باب دا د صحابه او د نبی صلی الله علیه وسلم په وینو سره سیراب شوی دی او په شوی دی دا باغ لګی نن هغه باغ تر و تازه پاتې شي هغه زما او تاسو نه مطالبه کوي چې موږ تاسو د الله پاک په لارې کې یو اوقات لګو د ټول امت ذمہ داری ده دې لپاره کوم ملګر سره مې دې د دې آی سره دې لپاره اجازه راکړه.